د کندهار ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او د راډیو ګرانو اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومني. په دې هیله چې تېره اونۍ بم په خیر سره تېره کړې وي، دا د یو ځل بیا زه عبدالقیوم شکوري د انځور د یوې بلې خپرونې د لارې ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر سوی یم. په دې انځوریزه خپرونه کې مو تاسو ته د کثافاتو ستونزې راخیستې دي، تر څو تاسو ته په دې برخه کې معلومات درکړو. د منزل باغ اوسیدونکي د ککړ چاپیریال څخه کړیږي. د کندهار ښار اړوند د کومندو یا منزل باغ سیمې اوسیدونکي د ککړ چاپیریال او ناپاکې هوا څخه شکایت کوي او وایي چې دوی د ښاروالۍ د ټولو خدماتو څخه بې برخې دي. د ښاروالۍ ریاست مسؤلین هم د ښاریانو دغه خبره پر ځای بولي او وایي چې د کومندو او منزل باغ په نوم سیمه د کلوردو ملکیت دی، تر څو چې دوی ته نوې سپارل سوې هلته ښاروالۍ خپل فعالیتونه نسی کولای. د شاری انځور د خبرونې درنو لیدونکو او د رادیو ګرانو اوریدونکو، په دې اونۍ کې مو خبرونه د منزل باغ سیمې اوسیدونکو د ککړ چاپیریال ستونزو ته ځانګړې کړې ده، تر څو تاسو ته په دې حقله معلومات درکړو. د ګرمۍ د موسم پر رسیدو سره د کومندو یا منزل باغ سیمې اوسیدونکي د کثافاتو د زیاتوالي او ککړ چاپیریال څخه شکایت کوي. ځایي خلک وایي چې په دې سیمه کې کثافات دومره ډیر سوي چې انتقال یې د دوی له توان څخه وتلی دی. د دوی په وینا په تیرو 15 کلونو کې یې یو ځل هم د دې سیمې کثافات د ښاروالۍ له لورې نه دي وړل سوي، چې دوی ته یې د نورو ستونزو تر څنګ ډیرې روغتیایي ستونزې رامنځته کړي دي. دغه کسان د ښاروالۍ ریاست د اړوند برخې له مسؤلینو څخه غوښتنه کوي چې د دوی د سیمې څخه د کثافات انتقال او دوی ته دي د کثافات لپاره ټاکلې سیمې ځانګړې سي. دا ځای مربوط ته وزارت دفاع دی، موږ څو ځلې هغه ته ورغلي یو ښاروالۍ ته چې راسې دلته کې سبدانۍ مثلا دغه چرۍ پاکې کوي، ځینې نور شیان دغه بعد تاسې دا کار وکړئ، مګر دوی موږ ته وایي چې وروره دغه ځای مربوط وزارت دفاع دی، نو په دغه اساس موږ هلته نشو درتلی. اوس موږ حیران یو چې دا وزارت دفاع راپاکوي که ښاروالۍ؟ نو هغه حوض ویلې، هغه حوض مخکې حوض و، خلکو دلته لامبو کوله، پارک و، ځای و، اوس ځای د کثافاتو نشته، ټول خلک وروره ورغلي همالته کثافات ورغورځوي. نو دا زموږ هیله ده تقریبا په کومندو کې 2.5-3 سوه کوره اوسېږي، نه کثافدانۍ شته، نه کومه پروګرام شته، هېڅ شی هم نشته، ټول خلک د مشکل سره مخامخ دي. اوس هوا ګرمېږي، نو دا اوبه چې اوس ولاړې دي، ګوره دغه اوبو ته وګوره، دا وروره غوماشې نور تکلیفونه او مریضونه منځته راوړي. خلک موږ غوښتنه دغه ده چې موږ ته دلته وروره په دغه کومندو کې کثافدانۍ جوړې سي، مشخص ځای جوړ سي، خلک به ورځي همغلته په مشخص ځای کې په هماغه کثافدانۍ کې به شی ورغورځوي، نه به چاپیریال خرابوي، خلکو ته به خرابي نه پېښوي، هوا به پاکوي، نور به خلک نه مریضېږي. دغه زموږ ارزو ده، نو که په دغه باره کې زموږ سره مرسته وسي دا ډېر ښه ده. مور نظر خو دغه دی چې اوس بر د ښاروالۍ والا راسي د کثافاتو دا شان وي څه نه، اوس سبا به سبا ګرمې د واده ورېدل غوماشې وواد مچانو شل بلاوې پیر. اوس نو په دې کومندو کې تقریبا 3000-4000 انسانان ګزاره کوي، 200 کورې دي. اوس نو د هر کور د هسې کوچني کوچني مومنان دي واده ورېدل. نو موږ غواړو چې ښاروالۍ راسي واده ورېده د کثافات وباسي، په میاشت کې راځي، په هفته کې راځي، په دوو کې راځي. وروره هېڅ سړی په دې کومندو کې نه سر په ګرځي او په سرکاري ځای کې پراته دي خلک، نه وروره کثافات وځي، نه بله کیسه وځي، نه بله کیسه وځي. دا اوس ورته وګوره دا یو ډکس داسې شاوخوا په دا کومندو کې وګوره، هر ځای هم بارو شام پراته دي. دا زما د جوال شاده اوس پرده وینه چې ځلیږي، دا پردې و شاته داسې راکاټ څه وګوره همبا پراته دي. دغسې پسه سه میدانۍ کې پراته دي، دورې پسه وګوره، داسې ولاړ څه ووه تانګان او خواته هر ځای ښاروالۍ مټور مر ولاکه. په چې 15-16 کاله تقریبا 12 کاله په دې کومندو کې زما کېږي، ما خو نه دی لیدلی. چې موږ راغلي کثافات والا نه دی لیدلی، تلته ورته وګوره اچاریانې مریانې ګرده د اوبو د دغو کچرو ډکې دي، خاص غوماشي و بلاوې بتر ګرده باندې کښېني. اول په دغه ځای باندې کثافدانۍ و هغه بنده کړه، اوس خو نشته، شی نشته. اوس هغه د هغه چیشه بولي دا منطقه یې ګرده ډکه کړې ده.
دلته موږ دا څو کاله کېږي چې اوسېږو. دلته ښاروالۍ موږ ته هېڅ توجه نه ده کړې. دلته چرې دي، کچرا ډېره ده، بدبویي ده، څوک نشته چې یوسي. نو موږ دا پر کومه باندې یوسو؟ ګرده بدبویي ده، ناروغیانې رامنځته کوي. نو موږ څو ګاشته ښاروالۍ ته عریضه کړې ده. هلته موږ سره مامور و، هغه څو ګاشته ول سمه ده. ني تر اوسه پس څلور نیم سوه کوره یوه کچره دانۍ موږ ته هېر شوې ده. موږ غوښتنه دغه ده چې موږ ته دلته کچره دانۍ راوي، دا زموږ د چرې دي را جوړې کړي، اوبه دي وباسي. دلته دا لوشي مرداري بدبویي ګرده ده. د کومندو ساحه یعنی یو دغه ساحه نه ده. په کومندو کې دغسې هغه خوا ده، علی خوا ته بل ځای ده، دا کثافات ګرد او لیږي دلته په دې منطقو کې. خو موږ دومره له مشکلاتو سره مخامخ دي چې دا اوس زه د دې دا د ما دوکان ده. دې دوکان ته ما جالۍ د شپې او د ورځې اچولې وروره، د په خاطر د څه شي دا مچان دا شیان هر څه سره راځي. په دا شیانو باندې کوچني کوچنیان مریضانه یي، نو په دغه خاطر باندې دا ما پرده اچولې ده. خو له دې بدبویي چې زه دونه په تکلیف یمه چې آیا دا د دوکان مخ ته خپل دوکان مخ ته لا نسم کښېنستلی. نو زه له دولته چا، له ښاروالۍ چا، له ټولو محترمو کارکوونکو چا دا خواهش کوم چې موږ ته یو خدمت وکړي، یو کثافات دانۍ کښېږدي او بیرته د انتقالېدو لپاره راسي او انتقال یې کېږدي. که نه یې مخکې دلته دا کثافات کان کثافات دانۍ جوړې سوې وې، خو هغه سره ختمې شوې، خدای څه کړي چې پاکېدې به نه. څوک سره تلل نه چې پاکې کړي، نو به ډکې سولې بالای پسې ړنګې کړي، وی نړولې ختمې کړي. نو زه له دولته چا دغه خواهش کوم چې د کومندو مابینس کې یو څه کثافات دانۍ کښېږدي، چې دا کثافات پکښې ولویږي او دا مرضو دا تکلیفاتو چې موږ خلاص وروره. ښاروالۍ څخه دا پوښتنه ده چې دوی مثال یو مچره دانۍ راوړي کښېږدي. مثال ګرمي ده، دوه بې دي راغوای ناروغۍ ځینې پیسې مچان دي، بدبویي ده، چټلي ده، دا شی دی. موږ غواړو چې مثال همکاري وکړي، ماشومان په ناروغۍ شي بدبویي ده، بیخي داسې بیخي ورسره په تکلیف و. اوس هغه کور سه ماشومان چې راوړي دلته اچي، ولا موږ دلته طاقت نشو کولی، ډېر ورسره په تکلیف یو. نو دا خواهش کوو چې وګوره چې دوی یو کچره دانۍ راوړي کښېږدي. دوه بې را روان دي، دا یو د کور مخ ته خپل امبار باسي غورځي، کچره دانۍ نشته. ښاروالۍ دې خوا ته هېڅ نظر نه لري. دلته اوبه هم را روانې دي، له شیانو مجي غوماشي بدبویي ګرمي ده، دوبی راځي نه. دا کورو والا دوغونه فکر لري چې تا کچره دانۍ ښاروالۍ ته دغه وکړي راوي، او دوی خپله دا کوي چې راوي باسي باسي په لښتي کې واچي، لښتیان یې ګرده بند کړي دي. ته یې دلاسي هغه دې دا کچرې ګرده دلې پرتې دي. دلته بیخي ډېر کچرې پرتې وي هرې خواته، بدبویي یعنی د کورونا او شاوخوا دغه کوچنیان مریضانې ځینې اخلي، په ګرده کوچنیان پشکېدېدلې سات پشکې چرېي. نو غواړو چې دغه کرچه دانۍ دلته موجود سي، هر ځای کې یوه یوه یا دوې دوې دانې کرچه دانۍ موجود سي. لا کثافات بیخي ډېر دي، دا شاوخوا همساګان دلې ګرده کچرې غورځي. نو کچره دانۍ نشته، ښاروالۍ صدا یې لرو چې دلې کچره دانۍ راته راولي او پر وخت راسي دي دا خپله کچره دانۍ صفا کړي. دلې غوماشې دي او دغه شان پر دې کچره دانۍ باندې کښېني او ولاړېږي. د غوښتنه مو د ښاروالۍ څخه د هغه ده چې راسي دلته یو کچره دانۍ راوړي، پر دې منچکا وګرځي. نو دا کورو والا هم نه ځي ملامت چې کچرې دلته غورځي، نو چیرې وغورځي؟ موږ له دغه کثافات څخه بیخي ډېر په تکلیف یو، ولې له دغه څخه ډېر مرضونه پېښېږي او څوک نشته چې پاکې کړي، نه ښاروالۍ دې خواته راځي او نه بل څوک شته چې مثلا دغه یې کړي. موږ له ښاروالۍ څخه یا کوم مسؤول خلک شته چې دغه ځای مسؤول دي، له هغه څخه دا خواهش لرو چې دغه کثافات یا دغه پاکې چې دغه منطقه مو کې پاک شي او د مریضانو مورک شي. ډېر مریضانې منځ ته راوړي د کثافات. موږ دغه کلی چې دي هېڅ پاملرنه ښاروالۍ د خوا څخه نه ده ورته سوې چې پاملرنه ورته وکړي، د کثافات له منځه یوسي او نه داسې کثافات دانۍ دلته راوړي چې تر څو موږ هغه کثافات
واغه کسبه دانی تور واچو شاروالی باید ز مشکلی ته البته ټول شار ته باید توجه وکړي خپل کسبه دانی په مناسب ځای کې کشیږي ترڅو ټول خلک دا غس استفاده وکړي واغه کسبات واغه کسبه دانی تور واچي. کچری جو خطر شي ویني تخپل ویني دار جوالو بغل ته دغه شي دغه ما شو د لاس د څه ولاکه یو کښنه یاري په پښخانو کې دغه نه کیږي طاقت ولاکه کیږي دغه شي بد بوې دي چې وی ویني یو مدار مدار دې چټل چټل دې چې څه دته وانه موږ غوښته نه دغه چې شاروالي دغه نور شار سره کومک کوي همکاري کوي نو موږ هم دغه شار جز یو بعد یو کومک سره وکي بعد د کچری ټول کې په وختو زمان باندې موټر د کچری دراس د کچری ټول یو اجر د یو اس نو او بل موږ سره چې موږ رغلي موږ سره چې ورزو یو ارزو دات کو دې موږ پر خبره غواړو نه چې وایته چې په کومندو کې چې کومندو لکه غیر رسمي علاقه چې داسې دغه سره کوي چلن را سره کوي په ګرد کومندو کې راوړشه یو دانه کچره دانه نشته په ګرد کومندو کې په جلس کاله زه دایم دلې خو ما ولاکه موټر دل دلې چې کچره را دا دی را دي کچره ټوله کړل یو نو څنګه چاته وایي د کندهار شاروالۍ مسولین هم د دې سیمې د اوسیدونکو خبره پر ځای بولی او وایي چې شاروالۍ ریاست په تیرو څو کلونو کې هلته خپل خدمات نه دي وړاندې کړي. د شاروالۍ ریاست د تنظیف مدیر حبیب الله بشردوست د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې دغه سیمه د کل اردو اړوند ده او شاروالۍ نسی کولای چې هلته خپل فعالیتونه ترسره کړي. نوموړي زیاته کړه چې که دغه سیمه د شار اړوند سي او اوسیدونکي د شاروالۍ سره په هره برخه کې تفاهم ته ورسیږي نو هلته به د شار د نورو سیمو په رقم د شاروالۍ خدمات ترسره سي. کندهار شاروالۍ د شار د 15 ناحیو څخه د کثافاتو انتقال لري بدون د یولسمې ناحیې عینومېنې څخه، یعنې 14 ناحیې په مکمل ډول د شاروالۍ تر تصرف لاندې دي ترڅو هلته موږ خپل خدمات ورسو د تنظیم سرسبزي نور بختو کې، بلکې یوازې موضوع چې نن تنظیم ته ځانګړې شوې ده موږ د کندهار شاروالۍ د 15 ناحیو څخه په مکمل ډول هر ورځ د پلان مطابق کثافات انتقالوي. تقریبا موږ د ورځې 900 متره مکعبه کثافات انتقالوو د 14 ناحیو څخه د ښار، نو بلکې په هر ناحیه کې موږ د چرۍ د پاکاري لپاره خپل کارګر لرو دوامداره چرۍ پاکیږي. دا چې سږ کال ژمی تیسې شاهدان یا نسبت نور ژمو ته لکه څنګه چې پخوا به په ځینې ساحاتو کې د ژمي په موسم کې اوبه راپورته کېدلې، بلکې سږ کال شکر دی خوشبختانه الحمدلله هغه سې پیش تر موږ نه مخته وي، بلکې مخکې تر دې چې ولې نه یو سره مخته وي مخکې تر دې موږ د ژمي څخه د مخه د ټولو پاتاونو دپاره خپل پلان جوړ کړی و. موږ د هغه پلان مطابق هغه ساحې چې د سیل تر خطر لاندې کېدلې لومړی مو د هغه مخنیوی کړی و. په 14 ناحیو کې موږ دغه دوه نظامي ځایونه لرو چې هلته اکثریت نظامي خلک اوسیږي، هغلته دوی خپل یو خوندي دیوال لري مکمل. موږ ته تقریبا زما د وظیفې د شروع څخه هغه خوا مخ ته تر ورته پورې موږ نه پیرکې ته ورغلي یو او نه هم کومندو ته ورغلي یو، په دې خاطر چې هلته نه دوی ټیکس تاویلي نه صفایي تاویلي او نه تر ورته پورې دوی د دغه مشکل په اړه شاروالۍ ته راغلي نه دي چې دوی خپل د ناحیه که پیرکا ده په اوله ناحیه او جالسمه ناحیه پورې مربوط ته دوی باید ټول مشران یې راټول چې راسي د شاروالۍ د ناحیه د امیریت سره په تماس کې سي، بلکې که کومندو د لسمه ناحیه ده هغه باید د شاروالۍ د لسمې ناحیه د امیریت سره په تماس کې سي، بلکې ترڅو د دې ستونزه حل سي. ستونزه دا ده چې موږ اجازه نه لرو فعلاً چې دغه دوو ځایو څخه کثافات انتقال کړو. که چیرې موږ ته خپل مقام اجازه وکړي موږ د دې څخه په هر وخت خپل کثافات انتقال کړو. یوازې د لګرو سپیانو د کمپین په مورد چې دوی موږ سره په تماس کې شوي دي، دغه موږ سره شخصاً تنظیم مدیریت سره په تماس کې شوي دي، ولې که چیرې دوی دغه موضوع مسلسل دایمي د رسمي لارې څخه تعقیب کړی وای کېدای سوای
یا منفی یا مثبت پایلې ته رسیدلی وای. اما داسې چې شخصا موږ تنظیم مدیریت ته تر اوسه پورې د دې لخوا څخه خبر نه دی راکول شوی چې موږ پوهیږو کثافات شته. مونږ زما ادب دا دی چې دوی باید د خپلې ناحیې د امیریت سره تماس ونیسي، د هغو سره ستونزې حل کړي، که د صفایي د کتابچو ستونزې، که د نور ملاحظات موجود دي دلته د نظامي کرولو په خاطر چې هر وار زموږ موټر ننوتای نیسي یا د دغسې ستونزو ته د پای ټکې کښېدي، خپل مشران یو وکیل وټاکي، څوخیر راشي د خپلې ناحیې سره په تماس کې شي، کیدای شي انشاءالله ستونزه به د حل لار پیدا کړي. دا یادونی ورده چې دا مهال د کندهار ښاروالۍ ریاست د ښار په څوارلسو ناحیو کې ښاریانو ته د ښاري خدماتو رسولو په موخه ځانګړي پلانونه لري تر څو ښاریانو ته اسانتیاوې رامنځته او اړین خدمات ورته وړاندې کړي. د ښاري انځور د خپرونې درنو لیدونکو او د رادیو ګرانو اورېدونکو، زموږ د دې اونۍ انځوریزه خپرونه پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بلې خپرونې چې زه عبدالقیوم شکوري او د کمرې شاته رحمت الله سمون ستاسو په درنه چوپړ کې حاضریږو. تاسې پر لوی او مهربانه خدای سپارو. ښه وخت ولرئ.